دی هر هغه جاهل پښتن ته زه دا وایم چې څوک په اسلام او په شریعت باندې نه دی پوه او پښتو دې ته وایي چې د بچي سره مینه محبت داسې مه کوه چې په غېږ کې رالي یا یې ښکلی یا ورسره ټوغې کې هغه جاهل ته زه دا وایم چې ته نه یې پوه چې محبت څه ته وایي، ته نه یې پوه عزت څه ته وایي، ته نه یې پوه دین څه ته وایي، ته نه یې پوه چې د دروند انسان صفات څه دا بعض چې کله څوک ویني دا خو پرېږدي چې یو سړی خپل بچي پسې منډې وهي په لاره کې په کوڅه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لګیا دی په کور کې هم نه دی نو که چېرته زموږ په معاشره کې چا داسې وکړو که پوه خلک یا خو پوه دي خو که عامه معاشره کې دا کار وکړو او بیا ته که معمولي سړی خو هم بیا څه خبره نه ده ګزاره کوي خو چې ته غټ سړی داسې به ووایو چې ته عالم یې او ښه تکړه او غټ عالم یې او الله دې یو مقام درکړی او ته یو کوڅه کې زوی دې ولیدو نوسی دې ولیدو ورغلي پسې یو مذاق دې ورسره وکړو ودې خاندته او غېږ کې دې واخیست نو جاهلان خو وایي چې دا څه طریقه شو نو داسې طریقه شو نو ته څه وایې ولې کومه طریقه پکار ده څه طریقه پکار ده یو سړی د خپل بچي سره محبت کوي دې کې حرج څه دی یو سړی د خپل نوسي سره محبت کوي دې کې حرج څه دی نو دویمه خبره اهمه نقطه او اهمه او بیا یې درته وایم اهمه پښتن جاهل هغه پښتن جاهل یادومه چې څوک د قرآن او حدیث نه دی خبر ته زه جاهل وایم د قرآن او حدیث نه چې نه خبر کنه او دی ډاکټري دی جاهل دی د قرآن او حدیث نه چې نه خبر او دی انجینیري دی جاهل دی د قرآن او د حدیث نه چې نه خبر او دی سیاستداني دا جاهل دی جهالت په انګلیش ویلو سره نه ختمیږي ګورې جهالت په انجینیري او فیزیا او کیمیا سره نه ختمیږي ګورې جهالت د قرآن او د حدیث په زده کولو سره ختمیږي هغه نقطه څه ده چې ما ورته دومره زور ورکړو هغه دا بعض هغه پښتانه چې نه دي پوه په دې مسله باندې هغوی د لور زوی غېږ کې راوچتول د لوی عیب ګڼي د لور زوی غېږ کې راوچتول کنه زما دا خبره غلطه د لور زوی به وزه راوچتو ولې نن وایي لکه هسې لکه اوس د هغه لور نه شوی دی د هغه ښځې نه پیدا شوی چې هغه زما لور ده او هغې سره دې کیسې دي ولې ته د چا نه پیدا یې ته نه پیدا دي چې یو ښځې نه بیا ستا د دې ښځې نه چې پیدا یې هغوی باره کیسې وایي دا د کوم ځای فلسفه دې راغستې ده دا کوم منطق دی دا کومې ډکوسلې ته بیانې چې دا د لور زوی دی نو زه یې غېږ کې نشم راغستی ولې څه چل دی لکه څه نو بیا هم څه ته غیرت کې د پیغمبر نه زیات دی ته غیرت کې د الله نه زیات دی دا زما لور دا واده شوي ده دا یې زوی دی زما سره غېږ کې دې کې څه دي څه چل دی نه نه وي لکه دا د بل سړي نه پیدا نه ولې بل سړي نه به نه پیدا کېږي ستا لور به لازم پردي سړي ته نه واده کېږي هغه سړي ته به نه واده کېږي چې هغه سره یې نکاح کېږي محارمو ته خو نشي واده کېدی که نه خو همدې سړي ته به واده کېږي چې د هغه سره یې نکاح کېږي ښه نو څه وکړو د خور د خاوند سره به جي نه ګرځي دا ګوره اوس هم د جهالت په بعضو علاقو کې شته الحمدلله ډېر حده پورې ختم شوی دی خو شتي بعضو علاقو کې اوس هم د خور د خاوند سره به نه ګرځي تا له مړه شرم نه درځي وایي د هغه سړي سره ته روان یې چې د هغه سره د شپې ستا خور سملي نو دې کې څه دي ستا دې ته ذهن ځي چې خور ورسره سملي زما خو دې ته ذهن ځي چې دا زما خپل دی د ده سره زما رشته ده د ده سره زما خور ده د ده نه زما بغیر رغېدن نه کېږي زه به د خور کره ځم دی به ما کره راځي زه به دوی تپوس کوم دوی به زما تپوس کوي ستا صرف ذهن دغه طرف ته ځي پښتو غیرت صرف دا دی چې کټ کې سملي او کټ کې پاسي کټ کې سملي او کټ کې پاسي پرېږده ټولې خبرې کوم ځای کې دا راغلي ښه زوم سره که خوږ شوې نو جاهلان درته هم په سپک نظر ګوري ناست اوس وایي زوم سره سړی دومره جوړ او زوم دی دوا سلام وکړه په خیر علي راشه درشه
دومره چې ور خو څوک نه ورځي، اوس هغه ته وایي ستا لور واده دی، نو دا څه بې شرمه سړی دی. هر ځای کې دقه خبره ده، خوند نه کوي. موږ مسلمانان یو الحمدلله. او بیا پښتو ده، که دا پښتو د اسلام سره برابر وه نو ډېره ښه، که برابر نه و دا دیوال پیدلول هم داسې پیولم چې یاد یې ساتي. ما نه په قبر کې د پښتو تپوس ونه کړي. او دا پښتو چا ویلي چې دا پښتو ده؟ اول خو ما په دې پوه کړې دې ته چا پښتو ویلي؟ کوم پښتن دا خبره کړې ده؟ یو جاهل به راپسې د ځان نه به پښتو کې نوې نوې خبرې وردننه کوي، موږ ورته پښتو وایو. پښتو خو دې ته وایي چې ته خپلوانو ته رشته سینه پراخه ساتي، رشته دارو ته د هغوی سره په نه راودرېږي، دې ته پښتو وایي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ځای کې نوسی راوچتوي. دا نوسی څوک دی؟ نه، نوسی څوک دی؟ د لور زوی دی. که چېرته دا د غیرت خلاف وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو وایي چې د ټول نه زیات غیرتي الله دی، او بیا زه یم، او هغه د زوی راوچتوي. ښه، دلته دا خبره چې د ماشومانانو سره ټوغې ټقالې کول دا په شان کې څه کمې نه راولي. خو د هغه ماشومانانو سره یو خو د سړي خپل ماشومانان دي، دا خو که عمر یې کم دی او که ډېر دی او که هر څه دي، دا خو بې شک شبهې مسله ده، داسې سیټ ده. پردو ماشومانانو له راځو، دا که سوال جواب نشیز کې ما دا مسله واضحه کړې مو. پردي ماشوم سره د هغه وخته پورې ټوغې ټقالې کول چې هغه ته د چا شهوت نه راوچتېږي او نه د هغه شهوت راوچتېږي، دا هېڅ خبره نه. ماشوم دی ته غېږ کې اوچتې لګې، لوبې ورسره کوي، ټوغې کوي، ښکلی، هېڅ خبره نه. خو چې کله ماشوم، زموږ په معاشره کې ماشوم هغه چا ته هم وایي چې که ښه غټ پټ وي، خو چې بالغ شوی نه بیا هم ماشوم دی. د داسې ماشوم سره بیا داسې ټوغې کول چې بدن سره لاس لګي او یا غېږ کې راغلی او یا ښکلی، دا نه دي مناسب چې د هغې نه فتنه جوړېږي. او ته پردی د هغه دپاره، نو دې نه فتنه جوړېږي، دا قسمه کارونه به نه کړي. چې کله داسې عمر ته ورسي ماشوم، اوس غټ پټ شي او ښایسته هلکې ږیره برېتې دانې راغلي، دې نه فتنه جوړېږي. نو د یو نیم سړي دا کار یې والعیاذ بالله دا د هغه بیمارانو وي، که خیال هم کړی هر ځای ته چې ورسي نو چې داسې ماشومي نه بس د هغه سره به ډېر ګپ لګوي، په ټول مجلس کې به د سړي به پرېښودي او د چا سره به ګپ لګوي. د دغه ماشوم سره چې هغه هم ښه بلها دی، خو لکه دا دی چې لا ماشومانانو کې حسابي، نو دا د سپکو خلکو کار دی. او دا د هغه خلکو کار دی چې بیماران یې والعیاذ بالله.